دلای والے شولا محمد لاړو ته پوسټ کو محمد اسو ګوزیا هلیو سی وی اته بابا سیو زی یاره ولا ما بهر ولاړلی بیا بسو اړه چود راغلی اړه به چودلی غریبانانو بیا به چاته بچی ورکی یا بہت دراشن ضرورت تھی سب یہ وسیع راوڑی دا اور دادا اللہ پاک یو رحم دے اور دادا اللہ پاک کارون دخبل مندنا دخبل خپل بندہ پریشانہ خدمت اخلی اور سوتا ہے زما بابا رضی خان دام ڈیر رن کارے دے تا صبح ہوئے چہرہ نظام الدین بھائی ہر ویڈیو تو رکھو نہ سر کے نو کہ چھ لکا دس یو سہار بھائی چہرہ زبا جی کم دے لکا دا خیر پر آگا بانی جی کم دے باہر دا کورو زما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرگر نظام الدین دا محل قدر مند و زمون دا کور گیٹ لا دارونا بیگان ناگلی دی آسی چل شوی امیر سیبو دا زمون گئی اترو زوی دی ماشوم دی یاسین امیر نومی دی او بیگا دریو بجونا تقریبا لافت دی اس پتہ نہ لگی او دا کم زیرے دی خار بہادر سره تعلق سره برخیل خار او برخیل خار ها او استاد سره مارو دی مزه خوشا سون عمر دی بس 16 سال عمر دی 16 سال عمر دی دینه مخ چتر کور روت دی نه دی وته د پیل زل دی جی داسې دوستان نو معلومات کړی چې سر کینی پاسي زیات را بیتی مګلو پته نه لګي ونه دی راغره دی نه دی راغره بیگانہ تلے دی بیگانہ دا شلگری ملگری مو کتل ہو نشتا پتہ نہیں کھا دس خینی دی ویل چتا کہ چہرہ بھائی چا کرو زما نہ نہ اس نی ویلے بس درے بجے کور ترا لے چھ میں کڑی اس وتے دی سے پتہ نہیں کھا او س کر بیٹھو بس دار رکشے مکشے نی موٹر سائیکل دی دکان او دایتے بتورا تو بس رکشے موٹر سائیکل مکینک تے دا ور کوٹے بچوں گے رقم تصویر چتا سینے نو دار دے رور رور دے کشر او استاد سری ماتروز دے دل ترور دے میرے بھرن کا مہربانی ہو کہ کچا ہم دا معشوم لدلی چاہتا پہ نظر رہا گلی نو پتا گل ہم برضی سر رابطہ ہو کہ اللہ خوشحال آباد لرا او بس کوشش کوئی چیرا دا سی بیزائی چاہتا والا ہی نہیں نو پختن دی کوئی دا بہا مخواد چانا چاہ بچی دا ہو تا سوکتا لے سار وقت دی رال لہ او دا کور ٹلے ہوا لے لہ زوال رہوا تا ما نو ما تا سوی چیرا بھائی یو نے او سار دی سی نشتا دی چیرا زو ڈاریک رہو زمان خپل حلال مزدورے لہو زمان مجھے کل رکھوں نہ مزدورے لا ازما نو زما دے گیٹ مختا سوک نہ سوک بے وس خلق ولاڑ وی او یو درد را وڑی او درد زما سر شریک او اغه درد بیا زستا سر شریکم نو مہربانیو کے سنگ چ سر زپر درد کی شریک کیم دا ستا زما سر پر درد نو کی شریک شے دا ویڈیو والا ڈیرا ڈیرا شیئر کے دت را خپل بچوں گے میلو شرا خیر سرا مالا دے رونو بیگال اور کہ رسد پلی اللہ سپارم د خپل ځان خیال زدای سوچ چم پچار چا پر چل کی د خپل ځان خیال نساتلی راز چمګو تاسو ټول پجم خلاص السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ